د نبی او د رسول د بعثت مقصد دای چې انسانانو پیران د دقه نبی په طریقه باندې د الله بندگی او عبادت وکي. دا دی او پیغمبر او د نبی د بعثت مقصدی. نو انسانان او پیران الله خپل بندګۍ له پیدا کړی دي، او د دې انسانانو پیرانو یو دشمن دی چې هغه ته شیطان او ابلیس ویلې کی. د ابلیس کار دا دی چې د الله دا بندگان د الله د بندګۍ نه اړه یو په خپل بندګۍ باندې لګی، خپل تابعدار ته جوړی، خپل بندگان ته جوړی، خپل کارندگان ته جوړی، د دې د پاره چې اسې نه چې په جهنم کې یوازې زه پروت یم، د ځان سره نور خلق هم تیاری، خپله ډله مضبوطی چې جهنم ته زما سره نور خلق هم لاړ شي. او قسم یې کړی و چې لأذلنهم ولأمنینهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام. الله دا خلق چې دینو دی به زه خپلې بندګۍ ته راکاږم، خپل بندگان به جوړوم. نو الله ورسره عهد کړی و، وعده ورسره کړی وه چې لأملأن جهنم منک وممن تبعک. دا جهنم مې د دې دپاره جوړ کړی دی چې ستا او ستا د تابعدارونه به ډکوم. نو دغه یو کشمکش روان دی د عباد الرحمن او د عباد الشیطان په منځ کې. څوک چې د شیطان بندگان دي، د شیطان د بندګۍ چل خلکو ته ښیي، او څوک چې د الله بندگان دي، نو هغوی په خپل هم د الله بندګي کوي، او د الله نور مخلوق او انسانان او پیران هم د الله بندګۍ ته راکاږي. او کله چې په دې انسانانو کې غفلت پیدا شي، نو الله ټیم په ټیم باندې دې انسانانو د یرولو دپاره قسمه قسم نخې په دې کائناتو کې ښکاره کوي. لکه د نبی صلی الله علیه وسلم زویو د ابراهیم په نوم باندې هغه وفات شوی و، نو د الله پیغمبر هم جړل خامخا چې بچی وفات شي. نو دا خو د زړه ټوکړه ده، د انسان زړه درد کوي. او دا الفاظ نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل چې ان القلب لیحزن، چې د انسان بچی وفات شي نو بچی خو د زړه ټوکړه ده، خامخا زړه خفه کیږي. او ان العين لتدمع، نبی علیہ السلام فرمایل چې سترګې بیا اوخ کې کوي، د زړه د درد او د غم د وجه نه د سترګو نه اوخ کیږي. او ان بفراقک یا ابراهیم لمحزونون، نبی علیہ السلام ویل ابراهیم ستا په فراق باندې موږ ډېر زیات خپه یو، خو ولا نقول الا ما یرضی ربنا، د دې غم او د درد او تکلیف په وخت کې به موږ هغه څه ویو په کوم باندې چې الله راضي کیږي، چې الله به خپه کیږي، هغه کلمات به د ژبې نه نخلې نه نه وباسو. نو د بعضې په دغه وخت کې دا نور تندر نیولی و، نو د ډېرو خلکو دا خیال راغی چې دا تندر د نبی علیه الصلاة والسلام د بچي د وفات د وجې نه دا نور تندر نیولی دی. نو څه خلکو تپوسونه وکړه، نو نبی علیه الصلاة والسلام د خلکو د اصلاح دپاره یو تقریر وکړ، او په هغه تقریر کې دا وفرمایل چې ان الشمس والقمر آیتان من آیات الله، دا نور سپوږمۍ خو د الله د قدرت نخی دي، دا خو الله پیدا کړی دي، او دا په دې دلیل دی چې الله ډېر لوی ذات دی، الله د ډېر لوی طاقت خاون او مالک دی، او دا خو الله د قدرت او د الله د یووالي د الله د طاقت نخی دي، او دا د چا د مرګ او د ژوند د وجې نه تندر نه نیسي، یعنی توریږي نه، خو دا د الله رب العالمین د قدرت نخې دي. یخوف الله بهما عباده، الله په دې باندې خپل بندگان یاری. نو د نبی صلی الله علیه وسلم طریقه دا وه چې کله به نور تندر ونیو یا به سپومۍ تندر ونیوله، نو نبی علیه السلام به الله ته متوجه شو، په مانځه باندې به ودرېده، او اوږد مون به نبی علیه السلام کو، الله ته به عاجزي کوله، الله ته به زاری کوله، د الله نه به استغفار او بخنه غوښتله، او د دې تعلیم به صحابه لم ورکو
چتاسے اللہ تا عاجزی وکئی اللہ تا تضرو وکئی اللہ تا وجاڑئی پخپل گناہوں بانی خپش او بار بار به صحابی تے ول تبار وزا چرناش وکنا نو جکل بنور خرناشو دغه نه پس بنبی علیہ السلام بیا مون بسک ودد الله د قدرت نخی دی الله به خپل بندگان یری او په دې قران کې الله رب العالمین فرمایلی دی دا اوس زلزلہ راغلی وکنه د زلزلې په باره کې د خلکو یو عجیبه غوندې تصور دی ځینې خلک وایي چې دې زلزلې خپل مادي اسباب دي بس لکه شیخ الاسلام ابن القیم رحمه الله تعالی هغه د زلزلې په باره کې دا فرمایلی دی وقد يأذن الله سبحانه وتعالى للأرض في بعض الأحيان بالتنفس كل قال الله دي زمك لا إجازة وركي چه سا واخل سا ودا زمك سا واخلي لگه سنگه چه جونده حيوان ده وغسا راكاگي نسا اخلي نو الله دي زمك تا دا سا اغستلو إجازة وركي چه تسا والا نو فتحدث فيها الزلازل نو په دې ځمکه باندې زلزلې راشي ځمکه چې سا والي نو د سا د وجې نه په ځمکه باندې زلزلې راشي نو فیحدث من ذلک لعباده الخوف والخشیا نو په دې وجه باندې د الله په بندګانو کې یره خوره شي خوف خور شي په دې خلکو کې یره خوره شي اول انابه والاقلاع عن المعاصی خلک د الله طرف ته متوجه شي خلک د ګناهونو نه واوړي او ندم خلق بخفل گناهونو بانی خپشی یعنی دا دی مادی اسبابم کی دیشی لکه وس ساینس تحقیقات کردی که نجا زلزله ولی رازی دا زمک سا واخلی و دا غی دا وجه نا پا دی زمک منی زی پزی زلزله راش او دا دا زمک پلیتون دی و غچی جداشی و یوزشی که نا ساینسی تحقیقون دی نو دا دی زلزله مادی اسباب دی دینا منکار ندی پا کار ساینس کوم تحقیقات کړی دي نه منکار نه دی په کار چې وسړی وسو شمړه دا هسې مذاق دی او هسې ټوقی دي نه دا هم حقیقت دی د زلزلې مادي اسباب هم شته دی خو د هغې سره سره د زلزلې معنوي اسباب هم شته دی دا د الله د طرف نه یو عذاب دی د ګناهونو په وجه باندې هم دا زلزلې راځي ګورې حدیث کې خو نبی صلی الله علیه وسلم داسې فرمایلی دي داسې صریح نس په دې کې نشته دی خو دا د علماو استنباطات دي د سلفو د صحابو چې دا زلزله چې راځي نو دا د ګناه د وجې نه هم راځي یعنی دا د زلزلې یو معنوي سبب دی چې کله په دنیا کې ګناهونه عام شي لکه حدیث کې دومره راغلی دي چې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې قیامت ته نږدې به زلزلې ډېرې شي زلزلې به ډېرې زیاتې راځي نو بیا محدثینو په دې باندې بحث کړی زلزلې به ولې راځي زلزلې به ځکه راځي چې ګناهونه به ډېر شي قسمه قسم ګناهونه به وي د الله نافرمانۍ به وي بندګانو به الله خفه کړی نو الله په مختلفو طریقو باندې د خپل بندگان یری بیا نو تاسو وینئ که نه اوس څومره عجیبه کله کله ناشنا ناشنا بیماری اوس څونه عجیبه عجیبه بیماری په خلکو باندې مسلط دي الله یې ته موږ تاسو ټول وساتي خو داسې خطرناکې بیماری دي چې ساینس هم ورته حیران دی چې دې بیماری به څه علاج وي ډاکتران ورته حیران دي چې دې بیماری به څه علاج وي دا د انسانانو د کمزورۍ نښه ده چې انسانان ګوره ډېر زیات کمزوري دي د الله د علم په مقابله کې د انسان هیڅ علم نه دی دا خو هسې ګپ دی ورنه حدیث کې خو نبی صلی الله علیه وسلم دا فرمایلی دي چې ما انزل الله داء الا وانزل له دوا الله چې دنیا ته کوم بیماری راولیږي د هغې علاج هم رالیږلی نو دا حدیث خو دا وایي چې د هرې بیمارۍ علاج شته دی خو د ځینې بیمارۍ علاج ته د انسانانو عقل ورورسیږي دماغ ورورسیږي او د ځینې بیماری علاج ته د انسانانو دماغ لا نه وي ورسېدلي نو ساینس اوس هم ګورې د اسلام ډېر زیات قرضداری دی ډېر قرضونه پې د اسلام پوری دي چې ساینس د اوسه پورې قرضونه لا نه دي ختم کړي ګورې دا دنیا به ختمه شي خو ساینس به دا قرض ختم نه کړي ساینس ډېر زیات کمزوری دی د انسان عقل او علم ډېر زیات کمزوری دی نو د زلزلې په معنوي ما اگر از یو کس دی په دې ډیوه راډیو کې نماینده دی کوم یوه راډیو ده رحمان بونیری نومی دی نو هغه په دې باندې بحث کړی وو نو هغه دا خبره کوله د هغه د خبرې نه دا معلومېدله چې دې زلزلو دپاره او دې سیزونو دپاره څه معنوي اسباب نشته دی یعنی د دې طرف ته یې خلکو ذهن سازي کوله حال دا ده چې دا خبره غلطه ده
د زلزلې لپاره د ظاهري او مادي اسباب هم شته دی، خو د هغې سره سره لوی معنوي سبب د زلزلې چې دا نو هغه ګناهونه دي. ګورئ قیامت ته نږدې چې نبی صلی الله علیه وسلم وایي زلزلې به ډېرې شي، نو یو وجه دا ده چې ګناهونه به ډېر شي. د ګناهونو په وجه باندې به زلزلې ډېرې زیاتې راځي. یوازې زلزلې نه، په دې قرآن کې الله رب العالمین ځای په ځای باندې فرمایلی دي چې ظهر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس. په دې وچه او لمده په دې ځمکه باندې او په دې اوبو کې چې دا کم فساد راځي، دا کم عذابونه راځي، دا کمې تبدیلیانې راځي، دا د انسانانو د کړو په وجه باندې راځي. ګورئ بما کسبت ایدی الناس، دا انسانانو چې په لاسونو خپو په دې اندامونو کم ګناهونه کړي دي، دا او ګناهونو په وجه باندې دا زلزلې راځي، دا انقلابات، دا بدلونونه چې راځي نو دا په دې وجه باندې راځي. په دې قرآن کې الله رب العالمین د مختلفو قومونو د عذابونو ذکر کړی دی چې الله په ډېرو قومونو باندې عذابونه راوستلي دي. نو فکلا اخذنا بذنبه، الله وایي د مختلفو قومونو د ګناهونو تذکرې کړې دي چې پلانی قوم به دا ګناه کوله، پلانی به دا کوله، پلانی به دا کوله، چې هغه ګناهونه اوس مجموعي طور ټول به موږ کې شته دی. ګورئ خدا خود پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دعاګانو وجه دي چې الله به موږ باندې استیصالي عذاب نه راولي، دین الله موږ بچ کړي. دا خود پیغمبر علیه السلام دعاګانې دي، ګنې داسې ګناهونه چې په یوه یوه ګناه دومره عظیمه ګناه ده چې الله پرې پوره قومونه تباه کړي دي او ختم کړي دي او نیست و نابود کړي دي، هغه په موږ کې شته دي هغه ګناهونه، خو الله عذاب نه راولي. ځکه الله ډېر زیات صابر ذات دی. نو الله فرمایي چې فکلا اخذنا بذنبه، په دې قومونو کې هر یو الله وایي ما په خپله ګناه باندې راونیو، عذاب مې ولا ورک. نو فمنهم من ارسلنا عليه حاصبا، ځینې داسې وو چې الله وایي ما په تیزې هواګانې راولېږلې، طوفانونه مې پرې راولېږل او ایسته مې ختم کړه. او ومنهم من اخذته الصیحه، او ځینې داسې وو چې په هغې باندې غیبي چغې رالې او د هغه چغو سه الله ایسته ختم کړه د ځمکې نه. ومنهم من خسفنا به الارض، او ډېر پکې داسې وو چې الله وایي په دې ځمکه مې ایسته ومنډل، په دې ځمکه مې خخ کړه، ځمکې راخ کړل. ومنهم من اغرقنا، او ډېر پکې داسې وو چې الله وایي هغه ما په اوبو باندې ډوب کړو، په اوبو مې هلاک او تباه کړو. فرعون الله په اوبو باندې ډوب کړی و. د نوح علیه السلام قوم باندې الله دقسې طوفان او سیلاب راوستو، په اوبو باندې غونډ ډوب کړه. قارون الله په دې ځمکه نه ایسته، د الله څخه د عذابونو عجیبه عجیبه قسمونه دي. ګورئ نو الله فرمایي چې د ګناه په وجه باندې هم ګورئ په انسان باندې عذاب راځي په دنیا کې. نو دا سوکړه چې ده که نه، دا بارانونه چې نه کېږي، نو دا ولې؟ نو موږ به اوس د دې دپاره مسه مادي اسباب بیانو. مادي اسباب بې مې، خو اصل کې معنوي سبب د دې ګناهونه دي، الله خفه کول دي. دا باران خو د الله د رحمت اثر دی. دا خو چې بندګانو ته د الله رحمت متوجه شي که نه، نو د ضرورت مطابق پې الله ټیم په ټیم او وخت په وخت باندې بارانونه کوي. چې باران د حد نه سوا شي هم د الله خفه دی، او باران چې بیخي ودرېږي هم الله خفه دی. ګورئ دا اوس وګوره، د خلکو په دعاګانو باندې ستړي شو چې الله په موږ باندې د خیر باران وکړه، خو باران نه کېږي، ولې؟ الله خفه دی. الله به الله راضي کېږي چې موږ خپل ګناهونه پرېږدو، ګناهونه د ګناهونو نه الله ته توبه وباسو، ګناهونه پرېږدو، الله ته رجوع وکړو، الله طرف ته متوجه شو، الله به د حالات سمېږي. ګورئ مدینه کې یو ځل وایي داسې وشو چې مدینه کې زلزله راغله، وایي عمر رضی الله عنه خلک راټول کړه او د مدینې خلکو ته تقریر وکړه، او په هغه تقریر کې ورته دا ووي چې لئن عادت لا اساکنکم فیها. دا عمر بن الخطاب رضی الله عنه د پیغمبر علیه السلام هغه صحابي دی چې د باره کې پیغمبر علیه السلام فرمایلی وو چې لو کان بعدی نبی، که زما نه پس پیغمبر راتلی که نه، نو عمر له به الله پیغمبري ورکړی وی، خو چونکې زما نه پس بل پیغمبر نشته دی. په دې کې د نبی صلی الله علیه وسلم دې خبرې ته اشاره وه چې دی ډېر هوښیار سړی دی، دا ډېر مؤمن سړی دی. ګورئ ډېر مؤمن انسان دی. نبی علیه الصلاة والسلام ورته څو ځل د جنت زیری ورکړی دی، په ژوندي نیول د الله پیغمبر د جنت زیری ور، دومره اوچت سړی دی. د مدینې خلک یې راټول کړه، ویل که دا زلزله بیا وشوه که نه، لا اساکنکم فیها، په دې مدینه کې ګورئ ستاسو بیا زه نه اوسېږم، کډه به دنه وکړم. یعنې د هغه غرض دا و چې دا ستاسو د ګناهونو په وجه باندې ګورئ دا زلزلې الله تعالی راوستې دي. نو د زلزلو دپاره مادي اسباب هم شته دی،
خو علماء به معنوي اسباب کې یو سبب گناهونه دی ګوره چې گناهونه ډیر شي دغه په وجه باندې الله زلزلی راولي قسمه قسم عذابونه الله تعالی په بندگانو باندې راولي او ګوره دې دا مطلب نه دی لکه هغه یو کس یو خبره کړې ده هغه ویرو په افغانستان کې په هرات کې زلزله شوه وایي که دا د ګناه د وجې نه راتلی که نه نو افغانستان کې خو د طالبانو حکومت دی نو ولې زلزله راغله نه چې د طالبانو حکومت راغی نو لکه بیخي سو فیصد به څوک ګناه نه کوي او طالبان داسې هر سړي ته په سر باندې ولاړ دي چې لکه څوک به ګناه نه شي کولی زلزلې خو د خلفای راشدینو په دور کې هم راغلي دي د نبی صلی الله علیه وسلم په زمانه کې یو ځل د احد غر نبی علیه السلام پېو او ابو بکر صدیق رضی الله عنه وسره دی عمر رضی الله عنه وسره دی او زلزله راغله نو نبی علیه الصلاة والسلام وی دی غر ته ووی چې اسکن ودرېږه فانما علیک نبی وصدیق وشهیدان په تا باندې د پاسه یو پیغمبر ولاړ دی یو د منې صدیق ولاړ دی او دوه د منې شهیدان ولاړ دی د پاسه نو دې خو دا مطلب نه دی او بل دا دی چې د زلزلې یو معنوي سبب چې دی نو هغه ګناه ده خو کله کله دا مسبب د دې سبب نه رسته کېدی شي یعنی دا ضروري نه ده چې ګناهونه کېږي یعنی خامخا به زلزله راځي او خامخا به زلزلې او خامخا به زلزلې بیا خو په دې یورپ کې څونه ګناهونه کېږي په کار ده چې یورپ خوړو ودرېدی نو ایسته ټول عمر پرې زلزله وی یعنی دا خو د الله صبر دی د الله رحم دی چې الله په خپلو بندګانو ته صبر کوي الله دې خپلو بندګانو له عذاب نه ورکوي او ډېر ګناهونه داسې دي چې الله یې آخرت ته پرېږدي خو کله کله ګورې کله کله د دې ګناه په وجه باندې بندله الله په دنیا کې هم سزا ورکوي ستا په قسمه قسم بیمارو کې مبتلا کی بارانونه پې بند کی زلزلې پې راولي سیلابونه پې راولي دا ناشنا ناشنا عذابونه دي الله یې پې راولي او زه به داسې ویم چې د دې ټولو خبرو خلاصه به زه په یو شعر کې ووایم چې هغه شاعر ویلي دي چې عدل و انصاف صرف حشر پہ موقوف نہیں زندگی خود بھی گناہوں کے سزا دیتی ہے یعنی ضروری نہ چې هر گناہ دی آخرت تپاتی شي په ځینې گناہونو باندې الله کله کله بندل په دنیا کې سزا ورکوي نو الله دی وکی چې دا زلزلہ زمونږ استادو د بدلون ذریعہ وګرځي چې مونږ سه انقلاب راشي یعنی دا خو الله دی د پاره کوي کنه دا عذابونه چې الله تعالی بندگانو له ورکوي سنوریهم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسهم حتی یتبین لهم انه الحق الله وی په دې کائناتو کې د انسانانو ته زه دا نښې ښکاره کوم که نه د خپل قدرت نښې ګوره کله نور تندر ونیسي کله سپومۍ تندر ونیسي کله بارانونه بند شي کله زلزلې راشي کله قسمه قسم بیمارۍ راشي دا نښې چې الله وی زه خیمه دې بندگانو ته دا ورته د دې دپاره خیمه چې دی الله و چې دی ما وپېژني زما طرف ته متوجه شي د غفلت د دې خوب نه رابیدار شي د شیطان د بندګۍ نه واوړي د دنیا د محبت یې په زړونو کې کم شي د دې دپاره الله دا نښې ښکاره کوي ګوره او دا زلزله خو داسې عجیب څیز دی که نه دا زلزله نه شي والله د انسان ایسته هر څه کار پرېږدي ګوره دومره ګډ وډ شي دومره وارخطایي د انسان د زلزلې په ټایم کې ځکه د الله عذاب دی بنده یېرېږي خامخا د آبادۍ نه به منډې وې د دیوال نه به منډې وې د بچو نه به منډې وې او د قیامت په ورځ باندې چې الله دا دنیا ورانوي که نه په زلزله باندې بیا ورانوي اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها دا دنیا چې الله ورانوي په دې زلزله باندې بیا ورانوي ګورې او دا به داسې زلزله یي چې دا غرونه به اوار کړي د دنیا دا نظام به ټول ایسته ختم شي لا ترا فيها عوجا ولا امتا په دې ځمکه به تا ته چې ته به ډېری په نظر باندې نه راځي چې ته کنده به ته په نظر باندې نه راځي دا ځمکه به الله داسې اواره کړي په دې غرونو باندې تاسو اندازه ولګوئ چې دا دوه درې سیکنډ او یو منټ او نیم منټ زلزله راشي که نه او د هغې شدت صحیح مړه داسې د دې اوسنۍ زلزلې به څه شدت وي او د انسان څه حال وي نو چې د قیامت په ورځ باندې دا زلزله راشي او دا دنیا پی الله ورانوي که نه دا هر څه پرې ختموي تاسو اندازه ولګوئ د انسان به څه حال وي دا زلزلې الله د دې دپاره راولي چې دا بندگان د غفلت د دې خوب نه رابیدار کړي ګوره دا بندگان د الله طرف ته رجوع وکړي په خپلو ګناهونو باندې خفه شي تاسو د دې ګناهونو نه اندازه ولګوئ هر سړی دې په ځان باندې سوچ وکړي په خپل کور باندې دې سوچ وکړي په خپل کلي او علاقه باندې دې سوچ وکړي چې څومره ګناهونه موږ کوو مړه کومه ګناه ده چې هغې ته موږ لاس نه دی اچولی
کم گناہ دا چاگی لمن غاڑا ندا ورکڑی دا اللہ کم انا پر منی دا چاگی منگا پریخی دا زخو کل اگل سوچ کو ما شیخ سب ناز دے ہو خبر دیر کولی انو شما خو کل اگل جی بندب دی معاشرہ مانی سوچ وکی که نا نتبا وی چی خدا زخم دیر گناہ انگاری ما خدا پلانی گناہ دا و ما تا پتہ دا چی دا گناہ دا نو زه په دې ګناه باندې رد کوم او په دې خلکو کې آګاهي پیدا کوم چې دې ګناه نه خلک ځان بچ کی. نو چې ته په یو ګناه باندې شروع وکړي که نه لس به ته نورې مخې ته ودرېږي. دومره ډېر ګناهونه دي قسم دی. نو د الله ډېر صابر ذات دی چې الله موږ ته صبر کوي ګورئ. دا د الله رحم دی په دې خپلو بندګانو باندې چې الله به د ګناه په وجه باندې عذاب نه راولي. هسې موږ خو چې سیو بس موږ ټول د الله یو نو اے پا دے صحت تا اگورا دے مال تا اگورا دے جون تا اگورا او بے دے انسان پا دے بدن کی جدا کم نعمتون دی پا دے باندے سوچوکا دا سترگی دا وگونا دا لاس دا خپے دا روخ صحت یعنی دا اللہ کم نعمت تا بسڑے سوچ کئی منگ ٹول دا اللہ یو دا سر نوال دا خپو پوری خدا غیب وجود منگ دا اللہ سونا نا پرمانیا نیکو ما دا غرز یو دلتا نجدی دی تخبے کے علاقہ دا یو کس تلیفون ہوکو ولی رجی زمون پا کلی که اللہ یو کس لزوی ورکو در دیرو ارمانونو در دیرو دعاگانو نپسو در دیرو خیراتونو نپسو لی اللہ زوی ورکو یعنی اللہ دے خوشا لکو اول اگر طول اش پا دمامی وغگو ولی اللہ خپک یعنی اگر یو امی سڑے وکو اگر تی دان تاثور اغسته وچو ما تیوی ولی اللہ دے خوشا لکو جزوی ورکو او دب بدل که طول اش پا اللہ خپک دمامی وغگو ولی دا خلکی گٹ کرو گٹ کرو دا انسان دا دی بنده تا سوچو کئی که نا دے دا عذاب مستحق نده چا اللہ بی عذاب را ولی خوبیم اللہ عذاب نورک دوم رسابی رزاد دے نو دی زلزلو مطلب داده چا منگ اللہ تا متوجی شو گرو منگ کم گناہونا نکو ہر یو انسان گناہ کئی دا سو کم نشی ویلی ایسا گناہ نکو ما نو چا کم از کم انسان خوب ازان که سنہ سا بدلون را ولی که نا یار دا پینزه وقت من نکو ما دا ورزی کلا دو منزونه کڑی کلا تری کڑی جوری دا منزونه خو پینزه کم کم از کم کن پا جمع بانی کل یو منز کم کل دو کم جیدا پینزه منزون خو پا جمع بانی کم کنه ای زکاة نور کم بزرگ میاش را روانه دا تیر کال میاش زان خلاص کرده و ابل کال میاش زان خلاص کرده و راش سکل خو پورو پورو زکاة ورکم کنی و پینزه زو روپی پس سیوام ورکم او یار ازا چه منو زخیابت کم جیدا غیابت پریده ما گاوندی را نتنگ ده چیدا گاوندی ده نلک پا امن کشی رشتن پا علم چیدا رشتی با حال کما ایشناق من نکم چه دا شروع کم قرآن کال تیر شو پلاس که نرالما روجه تیر شو قرآن پلاس که نرالما چه دی قرآن سے دا خپل تعلق لکسام کما چه کم از کم انسان خوب دی خپل گریوان که لکسو چوکی کنا چه دی زلزلی سا مطلب اکو سو اس پدی وقت که مڑ وی نو ایزا پدی پوزیشن کی اومد چه دا اللہ سا مخا مخشوه وی زا پدی پوزیشن کی اومد چه زا ما آغا پا قبر کی ملائکو لجواب ورکڑا وی چه من ربکو ما دینوکو ما تقولو فی حق حاضر رجول زا پدی پوزیشن کی اومد پدی خبر سوچ پکار دے گوارے دیو جن عمر رضی اللہ عنہ و فرمائل والحاسبو انفسکم قبل ان تحاسبو دزان سر حسابو کئی مخی دینا چا ستاز سر حسابو کڑیشی گوارے اللہ با حساب کئی او تزینو للعرض الاکبر والزان دا اغلوی پی شید پارا پنیکو اعمالو مانی خیستکا نور خائص پرے دا پنیکو اعمالو زان خیستکا چا تا دا اللہ مخی تا ودرے گی نو چا پنیکو اعمالو خو خیستے کنا سخو دس رئی کنا ادغ پیشید پار ازان خیست کول پکار دی اللہ اذا عمل کرو توفیق راگی اقول قولی هذا استغفر اللہ لی و لکم و لسائر المسلمین اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنا و فی الاخرة حسنا و قنا عذاب النار اللہ منجی سوی و سمواورد اللہ پا دید عمل کرو توفیق راگ رب العالمین دخپل عذابونو نموسات اللہ دخپل قهر و دغسین نموسات اللہ منجستاد بندگی حق نا دیدہ کرے رب العالمین خپل خالص و مخلص بندگانم جوڑ کا اللہ استاد تابیداری توفیق راک رب العالمین خپل سی بندگانم جوڑ کا اللہ رب العزال منگ چی کم گناہون کردی دی اللہ تزمون پا گناہون منی قلم دعا فراکا گا اللہ زمانگ نرازی شا اللہ زمانگ نخوشحال شا رب العالمین زمانگ پا حال بانی رحم وکا اللہ دا ہری گنان توبی دی استل و توفیق اللہ تعالی منگ لراکا اللہ منگ چی سوپری پا دنیا کی جوندی اللہ دا شریعت و دینم پابن وساتا اللہ چی کلم رخصتی دا کامل ایمان سرم رخصت کا وصل اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد وآلہ وصحبه اجمعین برحمتک مفتی محمد ابراہیم محمدی